Assalamu alaikum, din in Shaoor program sa rasta so host Akbar Khan. Aw zayam Arzoo naz. Nazirino da Shaoor program chide da awareness te poha da pa maujuda halat bani pa corona bani corona sa chide corona munga padero program un karzu zikr ko chi corona chide da si yo wabai maraz de pa tola duniya pa tola alami nare ke de khwara shwe da khwara shwe de khpal panje khwari kri di o khalko de de khar shwe di pa mukhtalif waqtuno ke ji bilkul der khalak pa ke matlab lal mulashwal pa ke o matlab che us pa mukammal mara aur aghte de tasu da para aghta us khpal yo poha dar kre da yo خپل د سوچ مطابق تاسو ته خبره کړی دا بالکل ایڈمنستریشن کې مختلف خلک په مختلفو محکمو کې ډیټیل دي مختلف خدمات ارزو ورکي کاغذ موږ ډاکټران دي کاغذ موږ پولیس فورسز دي او قبل وکیلان دي کاغذ وکیلان دي او قبل صحافیان دي او کاغذ موږ د ایڈمنستریشن د مختلف ټاونز پېښور کې ارزو سلور ټاونونی پېښور په سلور ټاون 1 ټاون 2 ټاون 3 ټاون 4 باندې دا ایریا تقسیم ده نو پدې کې اسپریګانی کېږي د اویرنس پروګرامونه کېږي د په مختلف اهلکاران چې کوم دي اغه ته د زموږه ورکړې شوې دي ارزو نظرونو نن زموږه په پروګرام کې زموږه ملما ADS محمد اقبال اقبال خان السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم مونږه تاسو په خپل پروګرام کې هر کله وای ډېر مننه نه جی خوشاله اقبال به اداره تو وای چې په دې چې کومه د موجوده بابا شروع ده په دې کې ډاکټرانس هم لګیا دي خپل کردار ادا کوي په دې کې لګیا دي پولیس فورس هم لګیا دي خپل کردار ادا کوي زموږ صحافیان چې دي هم خپل کردار نو دا راته وایا چې په پېښور په مختلف ټاونز کې تقسیم ده او تاسو تعلق ټاون 3 سره دي نو دا ټاون 3 په دې موجوده مرض چې کوم دی موجوده بيماري چې کوم دی حفاظتي اقدامات چې کوم دي څه کردار مده په کې ټاون 3 زیات تر جی ډیر مننه شکریہ جی تاسو روغتو او ته یو اویرنس پروگرام دی جی ډیر مننه تاسو دیکھی جی مختلف ایکٹیویٹیز دی چونکہ تاسو پته ده لوکل گورنمنٹ چې دی دا هر یو ملک دا یو اهم اداره دی بالکل جی صرف دا نه چې په یو وبا کې یا په دې وخت کې د آفت کې مصیبت کې په کرونا کې په هر یو داسې الله دې نه کې خو یو بد وخت چرادی هغه کې دم کردار ډیر اهم دی مین کردار شې ده کنه دا پکې دمونګه ضلع انتظامیه او مونږ چې ده خامخا دې کې دم یو کردار لکه اقبال صاحب د دینه اګه هو یو بیماری ډنګي راغلی و نو پاره کې زمونږه ټاونز ډیر ښه کردار او نو اومده کسې کې دا څنګه چې تاسو ډیر ښه کارکردګي په ټاون 3 کړي و ټاون 1 کړي ار یو ټاون په خپل خپل ځبانه ډیر ښه کارکردګي کړي و چې موږ دغه مرز نه خلاص شو نو سمو دغه دې چې دا کوم وبایي مرز چې اوس راغلی دی کنه په دې کې تاسو سب کنټریبیوشن سمو دغه دی مختلف ایکټیویټیز کې جی فرست اف ال موږ خو دا کوم وبا مصیبت چې راغلی دی په دې کې چې دې سپری کوم ٹھیک شو کور په کور سپری جی جی کور په کور صرف فیمیګیشن سپری دې سره چې دې په کورونو کې په بازارونو کې کلورین سپری کوو جراثیم کش چې کوم د دې چونکې دا وبا ده او د دې دا جراثیم چې یو انسان ته لګېدلی وي دا وایرس نو که دې چرته ټوخی وکړي یا دې چرته اپرشنګې چې ورته وایي که نه دا وکړي نو دا چونکې لږ وزندار دا وایرس دي نو دا په هغه ټایم کې موجود دي نو چې کله دې ته یو جاندار جسم ملو شي نو هغه دې ته منتقل شي نو دا غي د وجه نه چې دې کم دې باندې چې موږ دا کلورین سپری وکړو نو هغه فورن چې دې هغه تلته نه ختم شي نو دې سلسله کې چې دې مختلف کورونو کې په بازارونو سره سره اویرنس پروګرامونه کوو نه اقبال سے ارجو مطلب تاسو کله دا سپری کوي یا په روډ باندې یا په مطلب په کورونو کې کوي کنه نو انسان ته نقصان خو دې سپری نه خو انسان ته نقصان نه نه جی بالکل لا دا د بیماری او د انسان مسسو تعلق بالکل لجی دا بالکل بے ضرر سپری دا ٹھیک شو جی دا کلورین چې دا امر د کې ضروری نه ده چې د دې بیماری په شکل کې د آفت په شکل کې دا استعمالي کی امر د کې کلورین جو جراثیم کش دوی دا د دې مثال لکه د ډیټول دی ٹھیک شو نو په دې باندې چې دا سپری وشي نو دا شی الته نه ختم شي دا وایرس الته ختم شي او مزید چې دا مخکې نه دی بیا ها دا دو اقبال صاحب چې تاسو کوم اسپری کوي په مختلفو ځینو کې د دې پر تاسو سره علاقې خپل ټاون خپل سره شډول جوړ کړی چې موږ باندې په دې ځای کې اسپری کوي یا هغه علاقو کې کوي چې کومو کې دا کرونا وایرس چې دی دا زیات دی بیا په هغه کې سپیشل کار کوي سپیشل دا وي چې وي او عام علاقو کې نور څه هر کله چې داسې یو مسله شي یو مسله شي
نو هغه کې موږ داسې کوو چې خپل یو موږ یو میپ جوړ کو او چې کومه زمونږ ایریا ده زمونږ څومره حد دی هغه ته موږ مختلف ټیم چې دی کنه هغه تشکیل کو چې یاره دا به فیمیګیشن پرې کوي دا به لوګی کوي دا به چې دی دا به کور په کور کوڅه په کوڅه بازار په بازار به دا ټیم دی دا به سپرے کوي هلته دې د پاره موږ دا فایر بریګیډ موږ روغواړو بالکل فایر بریګیډ لاړی چې بریګیډ غټ لاړی چې دا پوښ کنه دوا درې پوښ نو هغه کې موږ کلورین واچو او هغه په بازارونو کې په سړکونو کې مختلف ټیم چې دې موږ تشکیل کو او هغه چې دې زی حفاظتي اقدامات باندې هغه خپل کټ اچي ار یو شی اچي او مختلف علاقو کې چې دې کوم کې زموږ ایریا را دي هغه کې چې دې صفایم کوي سپریم کوي فیمیګیشن هم کوي مختلف اکټیویټی دي نه لکه ارجو چې لکه داسې زیوی کنه لکه مثال په تور په هغه کې دا کرونا ثابته شوې چې په دې ایریا کې کرونا شته دلته کې خلک افیکټ دي نو هغه ځکه چې بیا څه خاص قسم سپی جی بالکل دا چې کوم ته مونږ ته اطلاع ملو شي چې یاره دلته کوم مریض دی هغه کرونا لګېدلې ده نو هغه لپاره فورن مونږ هغه علاقه فیل کو هغه کور یا هغه علاقه هلته چې دی مونږ پولیس په هرو لګو او هغه دې مونږ فیل کو هغه ته مونږ کوارنټاین وایو ٹھیک شو جی هغه ته موږ پولیسو درو دا هغه دی د خلکو چې چا سره دې ملو شوی دی دا پیشنٹ په 15 ورځو کې چرته تللی دی چا سره ملو شوی دی چا سره د لاس ملو کړی کم گیدرنگ ته دې تللی دی یا کم داسې دعوت دا اٹینڈ کړی دی یا دې بار نه راغلی دی فوکس زمونږ هغه چې بار نه څوک راشي نو هغه لازم دا یو ملک نه دی بل ملک بل ملک سفر کړی دی سفر کړی هغه زمونږ لپاره بالکل زیات فوکس دی بیا پوښ کنه هغه ډیر کنفرم کیس وی بیا جی لوکل ډیر کم لګي خدا دا چې بار نه څوک راشي نو نو هغه مونږ کوارنټاین کو بیا د هغه علاقې د هغه محله کې مونږ ټیسټونه کوو جی دا هغه د فیملی ټیسټونه کوو دا هغه د بچي د بچو نو چې کوم نیگیټیو وي خو هغه مونږ کلیئر کوو جی خو چې کوم وی نو هغه مونږ ملته 14 ورځې کوارنټاین وساتو باقاعده دا هغه دیکھبال دا هغه خوراک دا هغه هر یو شی هغه مونږ کوو جی هغه مونږ برداشت کوو ٹھیک شو اور قسمه هیلپ آل اوور کوو جی او هغه نه پچ دی دا هغه ټیسټونه کوو نو هغه چې بیا کلیئر وي نو هغه تل نه مونږه کوارنټاین سیستم ختم کو او هغه علاقہ مونږ کلیئر کلیئر جی مطلب تاسو وای چې مونږه غیلا خوراک هم ورکو هغه زی مونږه سیل کو او مطلب تاسو ته هغه زی مطلب سیل کوي دغه کوي نو خامہ خا تای خو وجد لاس ملا ولو سره یاد سه کنه انسان ته دا شی لګی نو دې باره کې تاسو سوای جی دا کوارنټاین مطلب امداده جی چې هغه بالکل د عام سماجی رابطونه بالکل ختم شي او یو طرف ته شي جی پس په یو ځکه چې دا غی سار شي کور کې خو لکه ایسه نور به میکنه ما کور کې تاسو هغه ځای دا غی ټیسټونه مونږ کوو کنه جی دا غی ټیسټونه مونږ کوو چې دایته لګي دلی وی چې فرق او اگر نور ځان سره متاثر کړي وي نو کوم متاثر وي جی هغه مونږ کوارنټاین کو جی هم پاغه دې کې مغه سره ٹھیک شو یا کوشش کوو چې دا غی نه بیل کو ورته هدایت جاری کو مې پورته جاری کو چې تاسو 24 غنټو روټین به څنګه وي روټه خوراک پتا ته څنګه وي دې سره دا څه نه زمو ټیم هم ډیلی بیس باندې جی حفاظتي کیټ واچي دا غی د کور صفائی دا غی دا کور سپری هر یو شی ټول طریقې کار مونږ غی ته هوی هدایت نامه جاری کو هغه مطابق چي دي 14 دن بعد هغه کلیئر ان شاء الله یو کور کې هغه غی نه تاسو بیل کې کنه د دل تاسو خپل ځای جوړ کړل په یو کور کې وی خو هدایت مطابق مونږ ورته چې کوشش کوو چې خپل کور کې مچ دي یو بل سره فاصله برقرار ساتي لکه دا و دې کنه چې کم متاثر کسان دي کم کم متاثر دي کم بالکل افیکټډ کسان دي لکه اغه دې خپل منځ کې فاصله ساتي فاصله دي سرولین ریګولیشن جی بالکل ها در دو ای جی چی جنرل اویرنس تا پارا دا خوش فاید سپری و دا اغای شدونو خبری ارزو چی دی کم کارونه دی کم کار کردگی دا در دو ای ایبال سیب چی عام اویرنس تا پارا عام وگری دا پارا تاسو دا پیغام پا کمو کمو طریقو بانی دا سوی و پا کمو کمو طریقو بانی اغای تاسو اویر کوی جی مهربانی دا دی دا پارا جی مونگا دا اویرنس دا پارا مونگا لوډ سپیکر په دریا باندې لوډ سپیکر په د بینر په دریا باندې بینرز په دریا باندې سټیمر په دریا باندې سټیمرز د میډیا په دریا باندې میډیا ټیک شو جی کور کور ته ځو د علاقې مولوی صاحبان چې کوم دي د جمعتونو یا سابقه ناظمین یا کونسلران دی مونږ را غواړو دې سره مونږ میټینګ ارنج کوو او هغه په اعتماد کې اخلو ٹھیک شو جی ولې چې دا ګورنمنت یوازې اسم نشي کولای د دې خلکو تعاون ډېر زیات موږ سره ضروری دی او د عوام لپاره خپل هم یو احساس ضروری دی اویرنس موږ ورکو مختلف شکلونو باندې جی نو هغه بیا مخکې چې دی فالو کیږي او فارورډ کیږي
دا اکبر سے اویرنس هم ورته ملو شو مختلف پروگرامونه مر سره تاسو وزې په زبانی د جمعتونو ارزو د جمعتونو په ذریعہ باندې پیغام ورسید مولوی صاحبانو په ذریعہ باندې پیغام ورسید د کلی د کور مشرانو او د ناظمینو په تور باندې پیغام ورسید درته اکبر سے چې تاسو د معاشره کې موجودی په خلکو کې موجودی آیا د خلکم تاسو سره صدا سے تعاون کوي یا دینه مسګیلی شته دي خیر جی بس ارد کی کمی بیشی بھی جی پورا نام دا اللہ دا بادی نم دے کی جی گورنمنٹ خل خپل خو پورا کوشش کئی جی ڈیر زیاد کوشش کئی دا دی دا پارا تا تو دام کرتے شئی چی دمگا چھوٹی مونگ نہ کہو جی پار حالات کے اللہ دے نی کی خو ہر قسم آفت مصیبت چی بھی پاگے کی چی دے مونگا حاضر ہوں دی بیا دا نگور چی دمگا دافتی یا دے اتوار چھوٹی دا یا دمگا بیا فیم بھی دا خو مونگا خپل جان و مال چی دے کنا خپل دا عوام دا پارا وقف کری خو بعض نیم ٹائم کی جی منگتا دا عوام ڈیر زیاد ضرورت تھی دا عوام ڈیر زیاد ضرورت تھی چونکہ عوام نظم توقع ساتو زب جی اڑ کے مثال در کوما پا دی زدیر مادرسم کوما خو کل چی دا ڈینگی آفت مصیبت ہو او وبا وا نو دا دی دا پارا منگ سے ٹیمان جوڑ کا چیارا تاسو لاٹ شی ہو دا خلقو پا دی کورونو کی پچاٹو کی کولر فین کی برا دا ڈگئی چی دی دے کے او گوری چیارا دے کے سلار وا خو نشتا دے ناغی دا پارا من سر خوردبین دی آغی سر من خپل طریقه کار مطابق دا دیر زیاد و زینو نا منگا آغا لار با برامت کا آغا بچین برامت کا دا دینگی دا ماشی دا سی واقعا شی و پا یو کور کی لکا پچاٹای کی جی ما لار با برامت کا نو ما دا آغا کور مالک تول چوکو رایر اتا لگی احتیاط کاو برای مربانی دا دیش خپل چاٹای دا پاس دا سر اگ دا ولی چی دا گور دا لار با پکی دا و دا خو تبایی دا مرگ دی نو آغا ما تول چی را گورنمنٹ تے روڑی کنا مالا دے چاٹے سر روڑی کنا دمرا خورا لا روڑی نو بس اگے نہ میں کل یو نے نن ٹیک تے منگم جی سہ چھ پوش کنا خدا عوام تاون چے من سر ڈر زیاد ضروری دے داگے نہ بغیر گورنمنٹ اس سم نشی کول احساس پکار دی جی دے سر نا ایک بار سیتا سو دا خبرو کا چی چرتا کی من سر عوام ہم تاون کی خو کم من گلا ٹول خبر یو خ حکومت بنی پریگ دو کنا حکومت سر خود دمرا وسائل نشتا زکہ زم ملک سے امریکہ نہ زم ملک سے اٹلی نہ زم ملک سے جاپان نہ دا یو ترقی پذیر ملک تے او دی کی بڑی کم وسائل بھی من سر ډیر کم وسائل دی من سر او دا غی وسائل باوجود من گدا خپل ادارو ارزو زم گ ادارې دمرا فعال دی دمرا فعال دی کم وسائل کم دی زم گڑی زیات مسائل حل کئی نو سوی چی دا ټول خبره کوم گ حکومت باندې پریدو نو آی حکومت په دا بوج چت کړی شي یار جی ما و تاسو ته ویل چې د خپل وسایلو مطابق چې زمو ملک د نور مونږ یورپ حواله نه ورکو جی مونږ د امریکا حواله نه ورکو ول چې مونږ ته خپل ملک د مونږ یو طریقې کار دی او مطلب یو هغه ډیر طریقې یافته او ترقی پذیر ملکونه دي کنه چې د مونږ ملک لګ غریب دی جی مونږ خپل صدر سره خپل غدو او ګورنمنټ خپل حل ځلې کوي خپل کوشش کوي او د عوامو تعاون او د ګورنمنټ چې کمی د حل ځلې منډي تړي دي دا چې یو دیشي نو ان شاء الله د هر آفت مصیبت مقابله وکړو دي چې مطلب خپل کې اتفاق وکي خپل کې مرسته وکي نو بیا به الله ډیر جی جی بالکل دا ډیر زیات ضروری دی احساس ډیر زیات ضروری دی ها دا ته وایي چې اکبر صاحب خلکو سره خلق سرا خبر اترم جاری وی میٹنگونم جاری وی ورکی دا نور ما چکم مواصلتی سسٹمون ادام ستا سو شروع وی نو آیا دا خلق تا سو اکس ریسپانس در کچی تا سو پسنگ طور بانی تا سو خدمت تا غال ایک دینو دا خلق دا طرف دا سی سر ریسپانس رازی جی مون خو کوشش کو جی دا مون چی سکو کنا نو دا دا مون نیت سدا پار دی جی مین خبر دا مونږ چې چاله ځو یا هغې ته یو خبره کوو دی کې زمونږ څه مفاد دی څه مقصد دی دی ته د خلک وګوري جي چې مونږ څه له راغلي یو آیا مونږ دوی ته کومه خبره کوو نو مونږ خو کوشش هم دغه وي چې د دوی صحت د دوی جان و مال دا محفوظ وي دا د بیمارو نه د مصیبت نه بچ وي د یو حادثاتو نه بچ وي مونږ خو دوی ته اویرنس ورکوو او الله دې کې چې دوی زمونږ په خبره باندې عمل وکړي ځکه چې دی کې زمونږ ذاتي اس مفاد نه دی زمونږ یو ډیوټي ده یو قومي فریضه ده چې دا مونږ ادا کوو نو امید دی چې الله دې وکړي چې دوی پرې عمل کوي نو بالکل ارزو چې څنګه اقبال به وویل که نه چې زمونږ عوام چې دی که نه عوامو نه هم دا توقع ده زمونږ د کم عام وګړی چې دی نه هم دا توقع ده چې د سرکاري چې کم حکم احکامات تی پاغی بند پابندی کی بے شک زمگا عمل دی پکی مطلب چی خپل زان دا پارا دا
ځان سیف ساتنه مطلب خبرې کنه بالکل زمونږه چې کومه معاشيتي مجبوري دي او نظر هغه هم ډیر زیات دي کومه یو خاطو ګور زمونږه مزدور کار طبقه دي نه هم ډیر زیاته افیکټډ شوی ده کومه وګور زمونږه سفید پوشه خلک دي نه هم افیکټډ شوی دي خو کبل خاطو ګور د حکومتي اقدامات کومه ګور حکومتي حلی زلې کو ګور حکومتي حلی زلې په خپل ځبه نه هم چې دا افات شو و بعد ټول دنیا په سر راغست ټول دنیا په سر راغست دا هر انسان ځان تاریان کړي دی رور ضرور نه تختی خور د خور نزی ولی چې وای دا د شی چې انسان ته ډیر زر لګی ښکاری نه خو بس لګی انسان ته بالکل اقبال صاحب دا کنه چې تاسو په دې مت کې لګیای اویرنس هم کوي نور پروګرامونه هم کوي خلکو ته رپورټ کولو کې سپریم کوي دا راته وای چې مثال په تور باندې چې تاسو نورس اکټیویټیز دی د ټاون 3 په دې عمل کې تاسو وختي خبرو کوي چې رور د رور نام تختی کنه دا افت مصیبت داسې دی کنه نو ما ته دا سوچ راغی چې تاسو ډېر خسته خبرو کوي په ګل بدل چې په دې وخت کې چې رور د رور نه تختی دا یو داسې شی دی ټیک شو کنه په دې دوران کې مې مونږ د کرونا چې کم ډیډ باډی چې دا کنه هغه مونږ ته پرته ښه کوي ټیک شو هغه مونږ یقین وکړي چې دا یو ډیر ریسکی کار دی ما ته نه ښکاري که نه چې یاره د کرونا د ډاکټر نه بعد چې ډاکټر چونکې هغه پیشنټ ګوري هغې ته امرداري کوي که نه زما سوچ باندې دویم نمبر باندې چې دی ډېر غټ ریسکی کار دغه دی د کرونا ډیډ باډي چې دی دا چې کله ایکسپایر شي جی مونږ ته میسج راشي او زمونږ یو ټیم ورک دی جی هغه ټیم مونږ تیار کړو هغې ته مونږ باقاعده ګلوز ماسک او مکمل بدن د هغې چې دی که نه څه کټ مونږ سره حفاظتي وي دا مونږ باقاعده روډ جي او مطلب الکانو ته واچو او زمونږ ټیم لاړ شي جی پوه شو باقاعده هغه ډیډ باډي چې دی ښخي داسې نه مختلف خلک کیا سره رایا نه کوي چې یاره دا داسې او دا څه کوي او دا غسل نه ورکوي نه جی دا بالکل غلطه خبره ده باقاعده د اسلامي او پښتون روایاتو مطابق مونږ هغه مړی چې دی دغه کورواله وي دغه ماشومان وي دغه عزیز ورکاب وي دغه رشتہ داران وي ټیک شو مونږ یو څو خبرو صرف ایس او پیز عمل دپاره مونږ هلته چې دی ځو چې یو خو دا مړی کور ته لاړ نشي تینه نور څوک افیکټ نشي یا مثال خبره دا په تابوت کې بند دی ده ته باقاعده غسل ورکړی شوي دا بالکل هر یو شی دته شوي اولته چې دی دا تابوت څوک کولو نه کی او نو چې دی جنازه داسې طریقې سره وشي چې خلک یو بل سره ودرېږي الله نه کړي چې دا شی چونکې دا خو چوت بیماری په حساب باندې دی یو بل ته لګي چې یاره دا خلک رانږدې شي پوه شي یو بل سره نو هغې ایس او پیز عمل هلته مونږ باقاعده د ده جنازه د ده دعا مولانا صاحب راځي هغه سره باقاعده ټول رشتہ داران د دې مونږ په طریقه کار باندې ودرو او ښه ښکلې د هغوی جنازه وشي چې دعا وشي بس هغې ته مونږ تاسو سیټ ته شي زمونږ دا ټیم راغلی دی دا به مړی ښخی مونږ مړی ښخ کړو بیا هلته سپرے وکړو بیا چې په قبر کې چا کار کړی وي پوه شي که نه په هغې باندې کلورین سپرے وکړو پکچر واخلو خپل آفس ته ارسال کړو پوه شي که نه او هغې نه پس هغه سیستم ختم شي دا ښه به طریقه نو دا دومره غټ رسک والا کار دام چې دی منګه وې بالکل اقبال به دا خبره ده کنه چې ټولو کې الکه دا موږ کنه چې آیا چې تاسو کړی دا مړی خوې یا دغه کوي نو انساني او دغه کنه زما ناظرین دا ضرور غني تاسو په ځل کې څه سي یره غني نه د جی ما هو تاسو ویل ډیوټي از ډیوټي زما په سوچ زما ذهن مطابق کې دي چې جی هر چا خپل یو ذهن دی مونږ ډیر دخو د الله په توکل باندې چې دی لګیا مجي پوه شو کنه او دا یعنی خپل احتیاطي تدابیر سره کوي یو د غوشي نو دا د یو شهادت مرګ دی دا د یو شهادت د دې غټ فار اگزامپل زتا تخې مجي زموږ سپه سالار زموږ د ټاون 3 اډمنستریټر می انیس رحمان فرنٹ لائن باندې چې تاسو آفیسر او سپه سالار تکړه وي تاسو له ډاډګیرنه درکوي که نه لاندې ورکر لګه زموږ غونته کې چې مونږ بیا د ډیوټي آرډر والا کار نه هغه زموږ د دې ځای نه کار بالکل ټیک شو بیا مونږ شپې ته ګورو نه ورځ ته ګورو نه باران ته ګورو نه طوفان ته ګورو پوه شي چې زموږ آفیسر مونږ ته ډاډګیرنه راکوي مونږ ډېر د زړه نه کار کوو جی هغه په خپله باندې په فرنٹ لائن باندې د کرونا شکار شو دې وخت کې آیسولیشن دی د هغه د وجې نه د هغه ټوله فیملی داغه بچی داغه ټول کرونا ښکار دی په ایسولیټ کې پراته دي خو په دې دوران کې چې هغه موږ ته په فون باندې هدایت راکوي چې شابه تکړه شي افرین زه در سره یم اسم نشته دی او بس د الله په توکل باندې لګیا اوسې خپل احتیاط کوي خپل احتیاط کوي جی ډیټول سینیټایزر کلورین هو شي کنه خو ډیټیز ډیوټی جی هو شي
جی ګران کتونکو اخلو یو وړه غونته کې د ما خبرې به نورې هم جاري ساتو وخت شوی دی د وړې غونته کې د ما د مینه پسته بیا راځو جینه ځینو راغلو یو وړې غونې د مینه پسته شعور پروګرام پنګ فارمیټ چې دی په هغه فارمیټ باندې مونږ بالکل مکمل طور باندې کار کوو خو شعور څه شی دی شعور یو بیداری ده شعور یو پوهه ده شعور هغه خلکو دپاره شعور زموږ ټول قوم او ملک دپاره دا نه چې مونږ کې شعور نشته مونږ کې پوهه نشته خو نه وایي چې یو شی بار بار راتازه کوي ارزو او بار بار مونږ د هغې ذکر کوو بار بار په هغې مونږ د عمل درآمد چې کوم خپل کوشش دی چې پې کوو که مونږ سره دلته کې فلاسفرز راځي پی ایچ ڈی ہولڈر راځي ڈاکٹرز راځي که دلته کې مونږ سره صحافیان راځي که نور حکومتي اهلکاران راځي که سیاستدانان راځي او که دلته کې هر هغه خلک راځي چې کوم مونږ سره په کرونا وایرس چې کوم وبایي بیماری ده په دې په چې کوم پهلوي شوی دی کوم وایي ده وایي چې پهلوي کې او هغې په دې روکتام کې مونږ سره مدد کوي مرازي او مختلف کردارونه ادا کوي نو نه مونږ سره او مکسې په سټوډیو کې اقبال به موجود دی ټاون 3 ای ڈی ایس دی مختلف کارونه کوي خبره تر وایي د مړي خخول چې کومه مونږ سره ارزو یو عامه افوا وه چې د مړی څنګه خخېږي د مړی جیدل په بولډیزر باندې کنده کوي دله په دا کوي دله په دا کوي نن حقیقت یې بالکل پته ولګې ده اقبال بهیي مونږ ته ده وویل چې هغه مړی مونږ څنګه خخو هغه مړي سره مونږ څه سلوک کوو او هغه مونږ ولې په دې طریقې کار ایس او پیس پې اپلای کوو نو ناظرینو هغه خبرې چې کوم مونږ مفروضات دي کوم زمونږ مس ګایډنس دی په هغې باندې مونږ هم دلته خبره کوو ډېر ښکلي مېلمانه راځي اقبال بهیي نو تاسو هغه ټولې خبرې وکړئ چې کوم ننه پورې شکوکو شبهاتو خلکو به مختلف جدي سره داسې چل کېږي دې سره داسې چل کېږي دې سره داسې چل کېږي ناظرین په دې خبره باندې تاسو پوهه کړو چې هغه تاسو څنګه ایس او پیس فالو کوئ او هغه څنګه دغه کوئ مونږ به یو تپوس دلته د ناظرینو دا تاسو نه پوهه غواړي چې تاسو ځای په ځای باندې هسپتالونو کې واک ترو ګیټس ته تاسو څه ګیټونه میټونه م لګوئ سپری پوینټس لپاره دې باره کې تاسو جی مهرباني جی دا واک ترو گیٹ وی سینیٹائزر گیٹ دیتا ہوئی جی دا مونگا خپل انجینئر چې دی دا غی په مدد سره مونگا خپل یو نقشه جوړه کړی دا بالکل مونږ وایو چې یاره اوس یو دی کې عام عوام دپاره عام دورب ډېر زیات دی ٹھیک شو جی یو بازار دی یا یو تفریحی مقامات دی یا یو ہاسپیٹل دی یا نور داسې ضروری اداره ده چې هلته عام دوره ډېر لکه مثال په تور باندې ارزو دي دا وایي که نه چې اکسې کې رش ډېر زیات رش ډېر زیات وي یعنې ضروریاتو مطابق هلته رش زیات هغه هسپتال دی تاڼه ده یا داسې فروټ منډۍ ده مختلف او جی چې هلته آنه جانه ډېره زیات ده نو د هغې دپاره جی مو واک ترو ګیټ لګولي دي چې هغې ته پاکې ده ټینکۍ لګېدلي کلورین په هغې کې وي سینیټایزر کېږي ٹھیک شو جی چې یو کس دي په هغې باندې ټول بدن باندې د هغې پوار وشي پوار وشي ٹھیک شو جی نو که د څه وایرس وي یا د په بدن یا د په لاس یا د په مخ یا د په غوږ یا مختلف کار دی کې د پورې چم دا داسې یو نادیدي د دشمن دی چې دا ښکاري نه چې دا کم دی کې پړتې جی نو هغه چې دی دا کلیر شي او هغې سره هغه ریموو شي صرف دا نه ورسره چې کم دی کې بازارونه دي نو هلته مونږ ټاون 3 زمونږ منیجمنټ چې دی زمونږ آفیسر زمونږ چیف آفیسر نصر الله صاحب د ده په نگرانۍ کې په مختلف بازارونو کې مونږ ټینکونه لګولي دي ټینک مطلب داسې چې هلته ټینک لګېدلی دی هلته خلک لاس وینځي هغې سره سیف ګارډ صابن یا ډیټول صابن پروت دی په هغې کې کلورین دی په هغې کې دوی مونږ چولې ده چې څوک راځي فی سبیل الله هلته لاس وینځلی شي په هغه صابن باندې او مطلب مخ وینځلی شي دا لاس وینځلو د مخ وینځلو دپاره دي چې د سکلو اوبه نه دي په هغې باندې مونږ لیکلي دي واقعه ده نو مختلف بازارونو کې مونږ غم لګولې دي چې یاره بالکل ناظرینو څنګه چې اقبال صاحب ویل کنه چې دا ځای په ځای مونږ کټاون 3 دی کټاون 1 دی کټاون 4 دی کټاون 2 دی نو دې ځای په ځای باندې دا ارزو او مختلف ټینکې مو لګولې هغه سره صابون پروت نو لاغې د پر دا احتیاط دا چې اقو په سکلو د پر دی او لاس مخ لاس ته پر دی لاسونو د پر لاسونو وینځل د پر احتیاط د پر دی اقبال بای ګورا ناظرینو یو دا خبره اقبال بای ډیره زبردست خبره کوي چې کم ځای کې د قوم لیډر د قوم مشر د یو ادارې مشر تا
تاسو را په فرنٹ لائن باندې موجود وي څنګه چې د ټیمو سره خبره وکړه چې ټیمو سره لیډ کولا ټوم 3 لیډ کولا واغه الله تعالی دې ولا صحت ورکړي الله تعالی دې بچو له صحت ورکړي زموږ ټول مسلمانان له صحت ورکړي دا وبا دا سد چې مطلب هر انسان ته لګي بالکل څنګه چې هغه اوسم اقبال بيد مونږ ته ویل چې هغه مونږ سره په فونز پر رابطه باندې الان کې هغه بیمار دی په فونز پر رابطه باندې هغه مونږ سره موجود دی آیا زموږ د کوم ټول مشران ارزو په دکا نظریاتو باندې کار کوي په دکا دغه باندې خپل ورک سره ولاړی نو پاکستانی قوم صرف د دې اوګې دې د مینی اوګې دې د لاس اخودن کې اوګې دې زمونږه دا قوم به دې بیمارې لا ضرور شکست ورکي او ارزو احتیاط کې خپل ځان خیال ساتي خپل د مشرانو د کشرانو احتیاط ساتي نو احتیاط نیم علاج دی بالکل احتیاط نیم علاج دی اقبال به اداره تو وای کنه چې دا کم خلک مونږه اوس چې کم خلک مثلا بار نه راشي یا افیکټډ وي یا د بل سره زی سره تعلق ساتي که د خاص کر بال ملکونه نشي نو کرنتینا سنټرز قائم شي ملي بالکل نو آیا په ټاون 3 کې څه کرنتینا سنټرز شته او تاسو په کې څه خدمات شته جی بالکل زموږ پیسې کې یو کرنتینا سنټر راغلی دی مختلف ټاون زموږ ډیپټي کمشنر زموږ او اے سی زموږ ټاون چې دی ټو کې دا زموږ ټول یو فورث یو ادارې دی جی موږ په کوارډینیشن باندې په مشاورت باندې چې کله داسې د بار نه فلیټونه راشي کاغه هر یو ملک نه نو دا غي د پاره جی مونږه یو سټیج جوړ کړی دا چې را د دې اثبات نه لګی چې چا څوک متاثر دي څوک افیکټډ دي نو چې دی کله راشي ډیر په عزت طریقې سره ډیر په عزت سره مونږه دا خلک دا بسونو کې د جاد نه چیرې خوشي په رپورټ کې د دې سره څوک ملاقات نشي کوله دی بر دې بسونو کې ډایرک دی ممکن او دی مونږ ډایرک کرنتی نه سنټر ته بوځي دوی ته مونږ فلایټونه جوړ کړی دي دوی ته مونږ هر یو شی پرووایډ کړی دی دوی ته بیډونه شته دوی ته کولر شته دوی ته باتھروم شته ډیلی بیسس باندې هغه صفا کیږي ډیلی د کور غونته کې ماحول بهترین خوراک فروټ سحری افطاری هر یو شی چې د دې سره ډیمانډ دی هغه مونږ دوی ته ورکو د دې د سہولت لپاره ډاکټر هلته موجود وي پیرامیډیکل سټاف هلته موجود وي د ټون 3 ڈبلیو سی ایس پی ڈی سی سټاف گرداور مختلف چکم دم دا محکمې دي دا ټول التا باکې دا موجود وی ډیلی د دې چیکینګ کیږي د دې ټیسټونه کیږي کدی کې څوک ټیک وی او دا غي پاز نیگیټیو وی هغه چې موږ کورته بوزو کورته دي د دې ټیسټو چې کوم دا اصل نیگیټیو وی نو پهلک ضروري نه چې 14 ورځې دې بالکل ضروري نه دا کې دې شي په سبب باندې دا غي رپورت راشي چې دا او کې هغه خپل کورته دي خو چې کوم پازیټیو راځي هغه به موږ سره ایساریږي 14 دن به موږ سره پوره کوي خو په عزت او د یو شیک اسکمې به ورته نه دا ټول اخراجات موږ لوکل ګورنمنت او دا ډی سی افیس موږ ټول دا برداشت کوو ټیک شو او دا غي خو پوره خدمت کیږي هر یو محکمه پولیس لا انفورسمنت فورس هر یو کس ورته موجود دی باقی دا نو چې هغه خپل دا پیریډ پوره کړي او بیا هم د ټیسټ وکړو د اوکی وي د خپل کور ته په عزت دي جی اوس خو مطلب روزم د کنه او تاسو خو ډیر زبدوم چې ډیر سخت کار دی او په دې حالت کې چې تاسو لا یو داسې مطلب تغه راشي نو روزي په خپل تاسو لاړ شي نو تاسو بیا هغه وخت سمې لکه چې په خپل دې روزي وي او په لار کې تاسو روزه راشي نو یقینو کې جی زبدوم چې ډیر داسې روزي خدای گواذ الله گواذ چې یو دور وږي خو ماته اوسم یاد شي چې وبم لکه مونږ ته موجود نه وي داسې ماحول او داسې یو ډیوټي وه چې په هغه ټایم کې د روزي ماتولو لپاره اوبه موجود نه وي زیات تر یقینو کوي چې دومره آن ډیوټي یو چې په اوبو باندې روزه ماتو ټایم راته ملاویږي جی خو چونکې فرسټ آف آل مونږ لپاره مسافر عوام چې د دې مطمئن ار یو شی د دې کارو شي کنه چې زموږ ډیوټي ده مونږ نه چرته دي نه هغې نه پس چې دی مونږ خپل دغه مخه کوو جی خو چونکې ډیوټي از ډیوټي جی حضرت وای جی چې عوامو سره ستاسو ډیلی بیسس باندې عوامو سره واسطه پروزی چې زموږ یو غریب ملک ته کدل ته موږ د وای کنه چې موږ وای چې 14 15 ورځې کور کې کینو دا نه ممکنه خبره ده کوم به د وای کنه چې موږ مهنت مزدوری نه کو بیا دا هم نه ممکنه خبره ده خو قبل خو ته موږ وګورو چې روزمره حساب سره حکومت د حکم احکامات هم جاری کړی دي چې خپل ټایمینګ ورکړي دا ټایمینګ پورې کار کوي دا غینه پس به مکه وي چې دا زموږ د خپل ذاتی احتیاط خپل ذاتی صحت لپاره ده نه غینه موجود هم څه خلک د دې وایلیشن کوي نو بیا ټاونز کې داسې ادارې موجود دي چې دغه وایلیشن ستاسو سره وي جی بالکل ما خو تاسو ته مخکې مول چې زموږ ټول زموږ چې کوم ډپارټمنټ دي کنه زموږ کوارډینیشن وي ټیک شو موږ سره خپل انفورسمنت افیسر دي یو اے سی چې دی کنه هغه هر یو ټاون کې ډیپټي کمشنر طرف نه یو اے سی ټاون ټاون 1 2 3 4
یو ای سی ورته موجوده چې څنګه کمشنر پکې موجوده اغم چیکینګ کوي اغم ګوري ورسره مونږ هم ګرځو مونږ یو ځای کمباین هم کوو صرف دا نه آرمی والا سره زمونږ کمباین اپریشن هم نه کیږي پولیس مونږ سره انفورسمنٹ آفیسران زمونږ ګرځي هغوی ګوري اوس ښه خبره خو نه ده لکه زړه نه غواړي چې مونږ څوک فاین کړو څوک جیل ته ولیږو یا خو بعضې ټیم مجبوري شي د بل د سبق دپاره بالکل چونکہ بار بار اغل مونږ موقع ورکو نوٹس ورکو هغه مونږ منی کو چې دا وایلیشن مه کوه خو چې بیا هم کوي نو دا هغه زمونږ مجبوري شي چې بس کم فاین چې په هغه باندې لګي یا څه د هغې وړه نیمه سزا وي چې هغه بالکل عمل درآمد بالکل ناظرینو د اقبال صاحب خبرې که مونږ په دې باندې واخلو چې دا زمونږ دپاره یو سبق دی زمونږ دپاره یو اویرنس دی زمونږ دپاره یو پوهه ده ارزو چې مونږ دې د خپل ځان احتیاط وکړو حالانکه که ته مونږ وګورو چې دا نن د پولیس ولاړ دی نن د فورسز ولاړ دي نن د ډاکټران ولاړ دي مونږ ته بالکل دا وایي چې دومره بجې پورې کار کوي دومره بجې نه واقعي زمونږ د قوم څه مجبوریان شته زما په ذات خود څه مجبوریان شته زما قوم د دې متحمل نه دی چې زه دې په کور کې کینم ځکه چې زه زما ملک چې ترقی پذیر دی زما ملک کې زه نن ګټم یعنی وي سبا به ګټم او بېګاله به خورم خو یو چې هر کله ته په صحت باندې روغ یې هر کله ستا صحت روغ وي ستا صحت ته د مزدورۍ اجازت درکوي نو دغه ټول احتیاطي تدابیر به مونږ کوو نو دا راته وایه اقبال بھائی چې څه نفسیاتي دبا هم په خلکو باندې شته لکه بیماری هم شته خو نفسیاتي د بو خلکو باندې هم شته دی که نه نو آیا څه داسې اقدامات څه داسې دغه مختلف ټاونز داسې دغه کوي چې خلکو په نفسیاتي طور باندې د دې بیمارۍ شکار نه شي داسې څه جی بالکل تاسو خبره ډېره ښکلې خبره وکړه چونکې د مونږ د دې نه مخکې زموږ په دې ملک کې مختلف حالات راغلي تاسو کتلي دي دلدله چې کله راغلې وه د بالاکوټ د دلدله زموږ ډېر غیور عوام دی جی دی هر وخت جانی مالی دی هر قسم مدد کړی دی تاسو دلدلی دور کې قتلې کم رنگ دمگا عوام راوتی جی هر یو شی ٹھیک شو گورنمنٹ خپل الی دلی کوي خو عوام سره مونږ دا لږ تاون وړو چې یاره مونږ سره لږ دا مونږ چې ورته څه وایو که نه جی دی دې سوچ وکړي چې دی مونږ ته څه وایي آیا دا خبره زمونږ د ښې دپاره ده که بدې دپاره ده ظاهره خبره ده عوام نفسیاتي طور باندې تنګ شي دغه شي بېروزګاره دی په کور کې ناست دی ٹھیک شو خو جی دا د دې ته جان او د مال لپاره ډیر زیات ضروری دی انما الاعمال بالله الله تعالی هر عمل دار او مدار په نیت دی الله تعالی رزق ورکوي کوي انسان په غر کې پټ کینی خو چې الله ولا کله رزق ورکوي غر بوش لی خو رزق په خپل لار جوړ کی وغه ته ور رسیدي بالکل څوک هم د لوګي نه نمري جی خو کم از کم ژوند ضروری دی چې ژوند وی کنه جی دا هر څه بر دي دا لکه سختی ده دا لکه تکلیف دی زمونږ ملک چې دی یو سخت دور سره روان دی ټیک شو نو خیر دی جی لږه قربانی د عوام مونږ سره تاون پوش ان شاء الله الله ډیر مصیبتونه الله به دا مصیبت ختم کی او زموږ ملک بیا د خوشاله ملک شي دا راته وایي جی تاسو مختلف علاقو کې وخت په وخت باندې ګرځئ ما جمعهتونه ګوري دسی په غټو د کوم زموږ د ناستې پاستې زونه زموږ حجره و زموږ کم کمیونټي سنټر نو هغه د پر تاسو صحیح هدایت و غیره جاری بالکل بالکل هغه د پر موږ اویرنس یو ځان له پروګرام دی هغه یو ځان له اکټیویټی دا هغه د پر ځان له ټیم دی چې هغه دی د علاقې ناظم سره کونسلر سره ملاویږي د جمعه ماته دې ته مخکې متاثر د مولانا صاحب د جمعهتونو مفتیان کاریان دا مونږ اعتماد یا خلو چې دی سره مونږ میټینګ ارینج کوو دی راغواړو باقی دا ډی سی آفیس تا ټاون تھری تا مختلف ټاون ته مونږ راغواړو دی سره مونږ میټینګ کوو او هغې ته وایو چې دا کم مصیبت دی دا څه چل دی دا څنګه روان دی دا څنګه لګي دا به څنګه پیلاویږي د هغې په مضغو کې چې خبره کینی نو هغې مونږ سره بیا هغې سره لګه زمونږ تاون هغې را سره وکړي نو زمونږ کار لگا سان چی ها اقبال صاحب اقبال صاحب چې څنګه وویل چې زمونږ دا ټول چې کوم عوام دي کوم زمونږ معتبر خلک دي کوم زمونږ علما دي او دا هم موږ راغواړو وخت په وخت باندې او ډی سی آفیس کې دي میټینګونه کې دي دغه کې دي تاوان چې ارزو وایي چې د کلي د مشر د ناظم او د میا مولا تاوان در سره نه وي کنه زمونږ د پښتو داسې معاشره ده کنه چې میا مولا کار ډیر بیا سخت وي ډیر کار ډیر بیا سخت وي چې زمونږ مشر تاوان در سره وي نو هغه کار ډیر اسانه ډیر ډیر اسانه مطلب اوشي
هغه کار وشي په اسانۍ وشي. بالکل. نو ناظرینو موږ ته په دې وخت کې څه پکار دي؟ په دې وخت کې موږ مختلف خلک راغله، مختلف خلکو ته سره مختلف که ډاکټر سره لکه پی ایچ ډی هولډر سره لکه سیاستدانان راغلو، نو خپلې نظریې تاسو سره شیر کړي. نن اقبال بوی ناست و د ټاون تھری اډمنسټریټیو سټاف یو ای ډی ایس کې، خپلې چې کومه تجربه وه کوم په دې تیر شوي وو کوم دې سره حکم احکامات وو هغې تاسو سره بیان یې کړو وی خولډر ته او حقیقتي درته وخول چې مړي څنګه دغه کې هغه مړي سره موږ په کم دغه چلو او په یو ځای کې چې کرونه یې نو بپار ملکونو نه چې کوم شخصیت راشي هغوی سره په کور کې څنګه دغه کوو، مطلب حقیقت بیان درته کوو لکه خلک څوک څه وایي څوک څه وایي. نن یو داسې میلمه و چې هغوی تاسو ته هر څه حقیقت بیان کړو. بالکل. نو اقبال بھائی، ناظرین و ستاسو دے راتلونا ستاسو دے خبرونا پا لکا پا اویرنس کی امونگا دو وایو چی نن پوری مونگ سرا دا چی کم ٹاؤنز و دسی خلق رانا لکا ستاسو چی کم دا غوا ستاسو چی کم جذبہ دا ٹاؤنز ٹاؤن تری چی کم جذبہ دا مختلف ٹاؤنز ستاسو ٹی ایمو سے واللہ تعالی دیگلے صحت ور کی ٹولو مومین مسلمان سے زمونگا صحابیان ہونا چی کم دی اگلے دے خود صحت ور کی زمونگا پا فرنٹ لائنز بن چی کم ڈاکٹرز دی کم فورسز دی اگلے دے اللہ تعالی صحت ور کی. خا اقبال بھائی دا راته ووایي که نه چې اخره کې تاسو زمونږ دا کم خلک چې کوم دي دا کم دي له څه قسمه پیغام تاسو ورکول غواړي؟ پهله خو جي زما لکه ټول قوم ته لیدو کتو چې څوک ما ګوري په سکرین مې زما آواز اوري دوی ته زما ریکویسټ دی چې دوی دعا وکړي جي زمونږ د سپهسالار دپاره ټولو بیمارانو دپاره اللہ تعالیٰ دا آفت مصیبت زمون دے ملک نہ ختم کی. بالکل ٹھیک شو. او زمون ډیر بادر قوم دے ماشاء اللہ جی دے ہر قسم حالات مقابلہ کرے کاغذ دلزلہ دا کاغذ ڈیزاسٹر دے کاغذ سیلاب راغلے دی مردانہ وار مقابلہ کرے دی جی ماشاء اللہ. پیغام دا مادہ دے چیرا برائے مہربانی عوام تا والدین تا مشران تا چې دا بیماری گپ نہ دے جی دا پا گپ باندھے ماخ لے برائے مہربانی خپل بچی په کور کې را کنټرول کړي. دا سینې چې دا بیماری چې څومره سړې بار ګرځي دا بهر نه به کور توڑی دا مرد دے مصیبت دے دا تبعی دا چې دے بار ګرځي نو دے به دا کور توڑی غلط څه چوي ماسک چوي د خپل ځان حفاظت کوي لاسونه هر ټیم مینځي دا لاسونه دې مخ ته موړی وخت موړی سترګو ته موړی ولې چې د انسان په بدن کې ټولو کې زیات وایرس چې دي هغه زموږ په دې لاسونو په دې ګوتو کې دي ولې چې دا موږ مختلف ځایونو سره ټچ کوو نو دا خولې ته موړي پوزې ته موړي سترګې ته موړي پوه شي دا بیماری بره نه ځي او دا خپل ماشومان را کنټرول کوي احتیاط کوي احتیاط ژوند دی اسم صفائی چې ده وي دا نیم ایمان دی. نو ګوره څوارلس سوه کاله مخکې چې کمې خبرې په قرآن کې راغلې وې او کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړی وي هغه د دې وخت ساینس د 2020 ساینس ټولې مني دي چې یاره واقعي ته هغه خبرې بالکل صحیح دي. دې ته دې موږ وګورو پوه شو کنه چې زموږ مشرانو څه ویلې احتیاط نه دې کار اخلو میل جول دې کوو خو په طریقه سوشل ډسټنس چې فاصله وي یو بل سره خیر دی لږ به احتیاط کوو الله تعالی به دا آفت مصیبت ختم کړي بیا به د خوشحالو او د ګلونو پې خبر وي. ډیره مننه اقبال صاحب تاسو رالی سن رایز ټی وی ته مو ټیم ورکو او دا زمونږ چې کوم عوام می شعور پروګرام دی ارزو په شعور پروګرام کې سره اقبال صاحب تاسو ډیره مننه او ډیره مننه تاسو رالی او سن رایز لم ټیم ورسو غم په روزه کې. بالکل. روزي وی ګرانه روزه د خومګه اکثر تماخم نه پس کینو د مخم نه پس پدی باندې کینو چې د ورځې د اقبال بای هم د اقبال بای غونې د نورو زموورانو خلکو هم ډیپټی وی د دې ډیپټی په 24 اورز باندې وی زمونږ د عوامو خدمت کوي زمونږ چې کم په دې دور کې چې موږ د کم مسایل ستونزو نه تیریږو په هغې ستونزو کې دي موږ سره خو موږ یو ارزو یو خبره دا ده کنه چې نن سبا وایي د اختر د راتلو ورځې شپې دي په د اختر ورځو شپو کې موږ د ماشومان ګورو ماشومان اکثر اگې به یو بل سره جنگ کوي زه په دې ټولي ټولي به جوړ کړی دغه به کړی نو خداره یک بل به مو چې زموږ د والدینو نه یو خواسته چې خپل بچو باندې دومره احتیاط وکړي چې د خپل بچي چمې چمګټه ته مپرې دي خپل کور کې کینه وي خپل سما خويندو رونو واغه مېرمنو نه خواسته هغه مېرمنو نه زما خواسته چې دادی خپل کور کې د خپل کور نه چې کم کار کوي هغه د بار نه کې اقبال وای یو ځل دی بیا ستاسو ډیر مننه چې رالې مولا مو ټیم را کو زمونږ عوام اویرنس مور کو بدی پروگرام کې بیا به مور کو عوام لا په هم بر کله کچا به څنګه خبر کله چا به څنګه کوله د حقیقت خبره نه خبره خبره دی ریګو دا زم د پاره ډیره د خوشاله خبره ده چې داسې یو معلوماتي پروگرام دی چې مخ په عوام ترغه شیر کوي. بالکل.
ډیر مننه او د پروګرام وخت پخت می دوه د پروګرام هوست اکبر خان او ارزو نازله اجازه ته د الله پامان.